بسم الله الرحمن الرحیم. نن ورځ موږ تاسو د لسم ټولګي لومړی درس ریاضي مضمون کې متحول او ثابت لرو. متحول او ثابت درس لولو. متحول څه شی کې لومړی درس متحول پیژنو. متحول وایي له هغه سمبول څخه عبارت ده. متحول له هغه سمبول څخه عبارت دی چې د یو غیر خالي سیټ کې د مختلفو قیمتونو منونکی وي. په یو غیر خالي سیټ کې سیټ به خالي نه وي، په هغه غیر خالي سیټ کې به دلته چې کوم قیمتونه موږ تاسو ورکوو د مختلفو قیمتونو منونکی وي. دې ته موږ تاسو څه ورته وایي؟ متحول ورته وایي. یا مثلا موږ تاسو وایي چې د متحول خپله باندې تغیر منونکی بدلیدونکی، یعنې په عین وخت په مختلفو ځایو کې مختلف قیمتونه اخیستلی شي. په مختلفو وختونو کې مختلف قیمتونه اخیستلی شي. موږ تاسو څه ورته وایي؟ تحول منونکی، بدلیدونکی، بدلون منونکی. دې ته موږ تاسو څه ورته وایي؟ متحول ورته وایي. نو متحول موږ تاسو وایي چې د سیټ که چیرې د A سیټ ده، د A په سیټ کې ایکس په داسې حال کې چې ایکس شامل په طبیعي اعدادو کې، ایکس شامل په څه کې انیشیل اعداد یا طبیعي اعدادو کې وي. په داسې حال کې چې ورته او ایکس به مساوي او کوچني قیمتونه له څو څه واخلي؟ له لسو څه واخلي. ایکس مساوي او کوچني قیمتونه واخلي چې څخه؟ له لسو څخه. نو دا خپله ټول چیرې طبیعي اعداد دي که نه دي؟ نو دلته موږ تاسو دغه ایکس ته چې کوم قیمتونه ورکوو، دلته موږ تاسو کوم قیمتونه باید ورکوو؟ طبیعي قیمتونه، طبیعي اعداد باید ورکوو. اوس نو چې موږ تاسو مختلف ګورئ قیمتونه لرو، یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اتلس، دا مختلف قیمتونه موږ تاسو دلته ایکس ته ورکولی شو، ورکوي. نو دا چې ایکس ته موږ تاسو مختلف قیمتونه ورکوو، نو دې ته موږ تاسو څه ورته وایو؟ متحول. نو دا ایکس څه شی ده؟ ایکس متحول. ایکس ته موږ تاسو متحول ورته وایو. یعنې ایکس موږ تاسو چې متحول چې هغه سمبول څخه عبارت ده. عبارت له څه څخه ده؟ عبارت له هغه سمبول څخه ده، یا عبارت له هغه عبارت از سمبول است که از تقریبا در مختلف وقتا اینمی مختلف قیمتا میگیره. در مختلف وقتا مختلف قیمتا گرفته میتوانه یا داده میتوانه. ما به چی میگیم؟ متحول. اوس نو متحول موږ تاسو د A B C په غټو تورو سره کوي. متحول چې تورو سره د A B C په غټو تورو سره لکه W X Y Z رسمي نور قیمتونه هم ورکولی شو. چې شي ته دا متحول ده. او بل بیا ثابت بیا هغه قیمتونه دي چې هغه بدلون منونکي نه وي، هغه تغیر نه کوي. کوم قیمت چې ده هغه قیمت موږ تاسو لرو، هغه ورکولی شو، یا هغه اخیستل کړی دی یا هغه اخیستل نه، هغه موږ څه ده؟ ثابت ده. ثابت موږ تاسو ته ګورو یو، دوه، درې، اوس خپله باندې یو شی ثابت یو موږ تاسو په دوه باندې نشو بدلولی، یو په درې نشو بدلولی، یو په پنځه نشو بدلولی، یو په شل نشو بدلولی. بس یو دغه یو ده. صحیح شو؟ دوه هم ثابت ده. دوه دغه ثابت قیمت دې کې بدلون نه راځي. چې کوم قیمت دی هغه دی. همدارنګه درې ده. د دې څخه علاوه د اعدادو په ځای باندې د ثابتو کې قیمتونو کې موږ تاسو A B C هم استعمالوو. د A B C د انګلیسي الفابet کوچني توري واړه توري هم موږ تاسو د څه په ځای استعمالولی شو؟ د ثابتو قیمتونو په ځای باندې موږ تاسو استعمالولی شو. نو ثابت عبارت از چیست؟ اونم اعداد است که تغییر نمی‌کنه. تنها مثلا یک است، دو است، سه است. این ثابت است. در این کدام تغییر نمی‌کنه. سه با دو تبدیل شده نمی‌تونه، دو با سه تبدیل شده نمی‌تونه، چهار با پنج تبدیل شده نمی‌تونه، پنج با هشت تبدیل شده نمی‌تونه. همدارنگه همینطور یک است، A با B تبدیل شده نمی‌تونه، B با C تبدیل شده نمی‌تونه. اونمو چیزی که است، اونمو قیمت از ثابت است. به نمی وجه ما باید چی میگیم؟ ثابت قیمت میگیم یا ثابت عدد میگیم. راځو پسې دلته کلیسونه صدقه لهجه بدلېږي یا ژبه بدلېږي، په دې کې که څه واقعېږي بخښنه کوي راته. اوس نو الجبري افادې ته راځو. دا خو موږ تاسو خلاصو متحول او ثابت. متحول یو ځل بیا غوږ ونیسئ، متوجه سئ. متحول له هغه سمبول څخه عبارت دی. دا ټول سمبولونه دي. یعنی کلش سمبول هستند که برای چه نمایندگی چی میکنه؟ یعنی میره چی پوست میتونیم؟ یعنی میره متحول میگیم.
وانمی عدد چی است؟ انمی را ثابت میگیم. چی است؟ ثابت است. عدد ثابت. و بعد راځو چې الجبري افاده. الجبري افاده له هغه یا موږ تاسو کې ساده الفاظ باندې وایي چې جمله الجبري جمله که موږ تاسو په پښتو دري کې وګورو هلته هم جمله د چی څخه جوړه شوې ده؟ د کلمو څخه. کلمه بل چی څخه جوړه شوې ده؟ له حروفو څخه. څو حروف سره یو ځای شوي دي یوه کلمه یې جوړه کړې. له دوه څخه زیات، دوه حروف یو ځای کې، درې حروف یو ځای کې یو کلمه جوړوي. بیا څو کلمې سره یو ځای کېږي بیا چی جوړوي؟ جمله جوړوي. نو دلته هم موږ تاسو ته الجبري افاده یا الجبري جمله لرو. دلته په ریاضي کې په الجبر کې الجبري جمله لمتحولینو او ثابت لمتحول تم جوړه شوې وي. تنها متحول هم کېدلی شي، تنها ثابت هم کېدلی شي، او د متحول او ثابت له ترکیب څخه هم جوړېدلی شي. الجبري افاده عبارت از چیست؟ الجبري افاده تنها از متحول ساخته شده میتونه. تنها که متحول باشه، تنها از قیمت ثابت یا عدد ثابت جوړ شده میتونه و از متحول و ثابت تعامل که یک جای کنیم از ترکیب از اینا هم الجبري افاده یا الجبري جمله جوړ شده میتونه. یعنی من چی میگیم؟ الجبري افاده. نو اوس که چیرې موږ تاسو ته وګورو دلته دغه قیمت راځي، دغه عدد راځي. په دغه عدد کې 5 ضرب x تر مربع جذر د لاندې، 5 ضرب x تر مربع جذر د لاندې دا څه ده؟ دا یوه الجبري افاده ده. موږ تاسو وګورئ چې د متحول او ثابت عدد د ترکیب څخه هم جوړېدلی شي. اوس 5 دلته چې د ثابت عدد ده که نه؟ او همدارنګه x تر مربع جذر د لاندې دا څه ده؟ متحول. نو د دوی دواړو له ترکیب څخه از ترکیب متحول و ثابت انمی عدد برای ما شما انمی الجبری افاده به دست آمده. انمی را چی میگیم؟ الجبری افاده یا الجبری جمله. 4x جمع 5 جمع 15 تقسیم بر t مربع. 4x 4x دلته وګورو دا یو حد ده، دا هم تنها الجبري جمله کېدلی شي. خو له دې سره موږ تاسو دلته ګوره جمع په جمع باندې تړاو ورکړی ده، ارتباط مو ورکړی ده. جمع 5 بیا چې جمع 15 تقسیم په t مربع باندې. اوس دغه ټوله چې شوه یوه الجبري جمله شوه. دلته وګورئ دا ټوله چې شوه یوه الجبري جمله لاسته راغله چې په دې کې ثابت عدد، متحول، ثابت عدد، همدارنګه ثابت عدد تکسیلام تکمیل متصل کوچنی ایبیسی کې داخل باندې شي تی مربع ثابت راځي. نو دا ته متصل ورته وایي الجبري جمله ورته وایي. همدارنګه x تنها x په توان دی یو دا چې دا هم الجبري افاده ده. ولې موږ تاسو متحول څخه هم لاسته راتلای شي. تنها متحول دا تنها یو متحول ده که نه؟ نو دا نو څه ده؟ دا هم یوه الجبري جمله ده. x مربع تنها متحول ده. x مربع نو دلته موږ تاسو څه ورته وایو؟ الجبري جمله ورته ویلی شو. او بله خبره موږ تاسو کړې چې ثابت تنها له ثابت څخه عدد څخه هم لاسته راتلای شي. یعنې شپږ تنها شپږ یا مثلا منفي شپږ دغه هم جلا جلا شي دي یو الجبري افادي دي. مثلا دا هم جلا ده، دا هم جلا ده، دا هم جلا. دا ټول موږ تاسو الجبري افادي دي. نو موږ تاسو وایو چې الجبري افادي یا الجبري جملې د متحولینو یا له ثابتو عددو څخه یا همدارنګه د ثابتو متحولینو له ترکیب څخه لاسته راځي یا راغلي ورته موږ تاسو چې ورته وایو الجبري افادي ورته وایو. اوس په دغه الجبري افاده کې موږ تاسو ته ګورو دلته 5 ضرب x تر مربع جذر د لاندې. اوس په دې کې دغه 5 چې کوم د دې ته موږ تاسو چې ورته وایو ضریب ورته وایو. دا 5 د دغه متحول چې ده ضریب ده. یا همدارنګه 2x مربع 2 په دې ځای کې دا چې ده موږ تاسو ضریب ورته وایو. 2 چې ده
دوه ضریب ده دوه ضریب د اکس مربع دا موږ تاسو ته لاسته راغلی. بله خبره که چیرې مثلا موږ تاسو ولرو چې 5x مربع y مربع همدارنګه 12x مربع y مربع دلته که ورته وګورو دا یوه جلا الجبري ifade ده او دا هم جلا الجبري ifade ده خو دغه الجبري ifade یو له بل سره مشابه دي دا دواړه یو بل سره چې مشابه دي په چیش کې مشابه حدونه به موږ تاسو وروسته لولو چې مشابه حدونه هغه دي چې د توري او توانمې سره برابر وي توري او توانمې سره برابر وي دا موږ تاسو وروسته لولو. نو اوس په دې ځای کې مجهولات که وګورو مجهولات سره برابر دي یا متحولین برابر دي x مربع دلته x مربع د y مربع او y مربع خو ضریبونه مختلفه دغه ضریب وګورئ 15 او دا ضریب څو دی؟ دا ضریب 12 نو 15 او 12 نه سره برابر ضریبونه نه برابر خو نور موږ تاسو که ضریبونه نه برابر موږ تاسو مشابه حدونه ورته ویلی شو یا مشابه الجبري ifade ورته ویلی شو. نو دا موږ تاسو د نن ورځې درس وشي متحول او ثابت مو ولوستل همدارنګه الجبري ifade ولوستل دا موږ تاسو د نن ورځې درس. تاسو به اوس ځان سره فکر وکړئ ځینې داسې مختلفې جملې جوړې کړي ځینې اعداد راواخلي هغې له بل سره ضرب کړي د تقسیم په حالت کې ولیکئ تر جذر یې لاندې کړي مختلف شکلونه تاسو ورکړي چې تاسو کوم شی داسې راوړئ نو آیا تاسو د الجبري جملې جوړولی شئ که نشئ جوړولی دا باندې به تاسو لږ فکر وکړئ او دغه درس ته ورغلئ. مننه.